بغیر د کوئی بغیر د برفي نه به پشاوری کیر جوړو کنه دومره ذایقېدار او دومره زبردست به چې تا بازاری کیر چې تاسو کوم پشاوری و کیر خوړلی هغه تاسو نه هیر شي. تاسو به حیرت کې چې واقعي دا کیر مونږ پوخ کو. او ما دا برفي ځکه یاده که کنه چې ځنه خلک پکې کویا چې ځنه خلک پکې برفي واچي جوړګه چې د خوند زیات شي، خو چې عقل مونی جګړو لیکنه که ډیر پکې خرچو کوي نو نه به پخ کاری دا زه نارمل خرچې کې تاسو دا کیر خیم. خدلته یو ګلاس ما باسمتی ټوټه چاولې واغسته، ټوټه مطلب ماتی کنه، او هغه چې اوبو کې به خوشتي کوي لکه ګنټه یا نیمه ګنټه خوشتي کوي. دا یو ورځ چې زر نرمي کې تاسو ر ثابت باسمتی اغینم جوړیږي، بس ټوټه او ثابتو کې سفر دونه خاص نشته. بس دا ما خوشتي کې تقریبا یو ګنټه ټایم اور کو خلا بخي، خو ما ولا صرف نیمه ګنټه ټایم ورکو. هغه نه پس به خاص زبردست وینځي، سو ځل به وینځي به کړي چې کی واچوي تاسو په اوبو کې نرمول شي، خو زی په پیو کې نرمم ځکه چې زمونږ د سلندر کار دی او زم چې زمونږ د ګیس بچت وشي کنه. مخکې به دا ما چې جوړول ما به اوبو کې دارو جوته نرمي کې او لکه یو دوه چمچ به متنه سیټم کې ځکه چې ما به وشي زپا کې دا واچوم چې خپل کې دانه روج راځي کنه. نور خو موږ جوسر کې واچو به وخو نو دې کې په واچوي امر پورې په ډکن میګ دي چې سو پورې د جوش نه کړي چې جوشو کې بیا په ډکن کې دی او ګیس ولاندې خنري کې په نری ګیس په پخو چې دا مطلب نرم شي. نو دې کې 1 کیلو په تقریبا ما واچولو، ما 3 کیلو په راغوسي، 3 کیلو نه زه یو ګلاس والا رجوس حساب سره کیر جوړوم او خزيات جوړیږي. اوس دلته کې چې کنه تاسو دا یخ کوي او کني یخ په دي جوسر کې واچي یو وسره دا روجیم واچي وسره به مونږ یو بل شی استعمالو. هغه ګران نه دی، هغه دی رسونه. نو تاسو رسونه دي جوسر ته ورواچوي لکه د 1 کیلو په حساب باندې 2 رسونه دي، نو زما 3 کیلو په دي نو 4 رسونه پکې اچو. دا حساب ډیر پرفیکټ او زبردست. خروجي چې دی اب یو موټه اخلي د 1 کیلو په د پاره زیاتی بنالي ګورکه زیاتی شي کنه به خوان نه نور پکې څه چې هغه د تزخم. بس دلته مې پکې دا رسونه اچول مقصد دا و پېمن پکې واچول چې لکه دا رسونه پکې نرم شي. ګور دا چې جوسر کې وخی بیا به مونږ پخو نو بیا ما هغه حساب راځي. نو بس دلته اوس دا نرم شو او تاسو اوس دې کې ولاندې بیا ګیس بند کې جوسر باندې وخی او ما سره خو دغشتا نه چاپر والا چې کوم هاند بیټر وی کنه اب زرا واخلم زی په هغه باندې هم دې کړای کې دا دغه کومه مطلب حلوا کومه پکې ټاکومه پکې لکه جوسر چې دې ام کم کار کوي ام دا کار کوي کنه چې لکه راله شی اوټه کوي خیر اله پیست جوړ کی سموت غونډه. نو زی په دې باندې دا کار کوم مال دا آسان شي. یو خو دې کې یخولو جنجټ ني تا پیزه کما په خولو ته ایخندي ګور اسی به چې ما دا په جوسر کې دا کار کوي به ما امر انور یخ په استعمالول دي سره او بل دا زما مرزه سره دا چلیږي لیکن دانه دي دلته زه پوره دانه حل کوم ځکه چې پوره حل شي بیا د داسې لګي لکه د روجو پاوډر چې پکې چولې شوی او ازمانی خوخه نو ځکه ما داسې دانه دار لګ پرې خو چې دانه داری کنه. بس دې کې ما اوس دلته کې نور پیسې کوم عام باچول دلته 3 کیلو په پوره شو. خدیزي کې کتا ته لګي کنه د لا مختبه مون نورم پخو چې هم ډیر زیات ټینګ شو یا دغه شونډې کې تاسو یو ګلاس اوبه مچولې شي بل چې پخېږي خو بلا 2 کپ چینی مې واغسته پین کې مې واچوله. دا به اوس مونږه ولی کو مطلب چې د دې رنگ زیړ شي دا خپل په ګیس کې تاسو په دې کې نه اوبه اچوي نه بغوړی اچوي دا رو خپل ولی کېدل شروع شي. تاسو تخکاری ګیس به نارمل ساتي نه ډیر کم نه ډیر تیز خو اند کې اخر کې به دې سره ډیر خیال کوي. عامه اخوا کومل امر ذکر سره لک سلام دعا وکما هغه به رو پخېږي. اوس به مونږ کیر کې واچو اوچ په پاوډر سي هر چاته ملاويږي اسانه سره د 1 کیلو په حساب باندې 2 چمچ خډ ډکه چولی ما دې کې 6 چمچ واچولې. دا کار د کویم کوي دومره زبردست ذایقه وروړي کنه او دې کې چینیم ولی شو. نو اوس به دې چینی چې ولی شو دې کې ځنی ما پیاله وبو واچوم ځکه چې لګا دا چینی نرم شي. مقصد مې دا دی اسی دا د ټوفي پرنګي کلک شي کنه خدا هیڅ مثلا تخکاری ګور ګیس باندې قدم پرې خدا به تاسو نو اوس وزيږي او خوند به تاریخ شي ته ډیر خیال کوي. نو دا بس د کیر کې واچوي چې کیر کې دا واچوي دا تاسو داسې لګي لکه روړه غونته کې چې شو خدا روړه نه دا به اوس په دې کیر کې 1 منټ کې ډیر ټایم په منالي 1 منټ کې به دا بيخي حل شي. ولې چې کیر خو خټکیږي لګیا دی ګرم دی نو دا وسره خپل حل شي. نو دې سره د دې رنگم خاسته شي او دې کې یو خوند راشي او کدیږي کې تاسو دا کیر اوسه کې تاسو ته پیکه لګیدو کنه تاسو پکې نور نارمل چینی اچول شي لاچی پکې واچوي لکشانتي کیوړه پکې واچوي. کیوړه مطلب چې کیر د پاره کوم موږ استعمالو سویټ ډیش د پاره کنه خو بیکری آیټم د پاره ډیر استعمالو. نو او دا کیوړه دومره سختي کله د نه زیاته شو د کیر خوند خرابي ما نیمه چې مچینم کما واچولا بزیږي کې ولا یو 2 جوشه به خبر کو
او ګیس به بند کو. بس دلته کې کیر شو تیار. لا یخ شوی نه دی. د پاسه په بادام او پسته واچو. تاسو که کو پره خوښه یې هم پې واچوئ، نري نري کټې کوي او بس لږې پرېږدئ چې یخ شي، بیا یې راواخلئ. اوس دې کې دا یخ شو او بس کیر شو تیار. تاسو ورته وګورئ چې د دې دا بره چې کم لهر دی څنګه ښکلی غټ پوستکی نیولی دی. چې څنګه زه نه ویډیو کې زه ګورم غټه ملایي نیولې، ما ویل خدای پاکه زمونږ پی کور کې چې پی دی هغې خو چېرته داسې غټه ملایي نه ونیوله، خو ښه ده کیر خو نیولې ده که نه. سیم ذایقه یې وه، بلکې هغې نه زیاته اعلی وه، عمده وه. کوهي نه بغیر هم جوړ کو او د کوهي په شانتې خوند یې و. اسانه غوندې طریقه مې راته وښیله. اسانه په لفظونو کې مې پوهېږئ که نه، ټرای یې کوئ او ټولو نه شاباسي پې واخلئ.